استفاده نه کوي صرف استفاده نه کوي یا به تکرار کې خبره ډیره وړه څنګه دروونه د فوټبال ډیره پټ چې خلک ته وایي چې کاډ نه ووسی کاډ نه ووسی په سترل ولا موږ خبره چا کیم تللی دي کنه تللی دي پرې نه خلک ته وته مینا دا د څه چې وشول دغه تقدیر په شهري سړی کار ته نه کوشش وکړي دا نه بدلیږي او دغه لپاره څه چې دې شي ودی الله پاک دې اج راضي عمر کې خدای دې کرنے ته صبر جميل ورکي بده باندې د ټول امارات مشرون کشرون خفا دي یقینا که خفا نه وای او د خیس ولی او د خیس امنیت کمانډان نه مشرون ولا مای کرام نو سندر څنګه دم جدي مستدل مطلب دا دی چې امارات د دې برک واضح په لسی د خپل خور نه د پاک اول مين نه داسه پار دي د کله خپل مين څه پار ده خو موږ څه په عرب کې مثال لې چې د واسيبه سړي آی بنې کنه مې کله خبره دو نو د تیاری شای مې څه رښتانه چې د تیاری ډیر ول دی په دې مده خبر نه یو داسې نظام راته پوت دی چې هغه تیاری چې په میدانه وي کې مې سره بودی دام ختم دی کاری کاپټر دي که تاسو ست مورالي کاپټر ست چې ودی نه بل تفکر دی مې هغه په لټون چې د سره ټوب دی هغه مې سره تللی دی کوم هغه وسایل چې اصلي هیڅ یوندي آیر نه وړي دی په یو خبره دو چې دمزکه په مخ باندې الحمدلله من تاسو قدرت والا کزا وینم نو داسې وی چې دغه مسلمانانو مجاهدینو ته دغه عوامو مقابله د وسلو من شکر تاسو ته من اندر کومه د مشرونو په دې طرف نه چې نور دې نه یو سړی کاړه ونه کوي داسې من اندر کوي لکه مخې داس آرام پروت وای هغه سب آرام پروت وای زه پرینو ولایم د ټول خپل له صحیح ما ورکه ولې څوک دی؟